چی محبوب لوی د مکینہ په سفر ور سرا ملګری یار صدیق اکبر نو غار سور کې ور داخل شو ډیر ستړ نو او دې کې خوب راغې پاک نبی سرورا یا حضور ویل غی کڑے دوست خوب راغ لینو او پزنگن باندی صدیقی خودو سرا او چه محبوب کنو دشو وو رحال عمرانا او صدق جوڑ کړي ټوټي د خپل صادر دی ټوټو باندې سړي بندول نو زکو د جرندو ورتا خطر لچ یو کما سلسله بند کړي او خيار یو شوا پاتی پندے دی تکڑا ور برا یا پدی سڑکی یو مارو ٹکی ور پڑنو او پس دیک زہرو ڈیر بدکڑو اثر نیو ترپا نار خوب خرابی گنار او بل طرف تشو گریوان پا اوخ کو ترا یو دا اوخ کوئی کت رسی دا یار پا مخانو خوب جانان می شراوی خواب دی دیر زرار نو محبوب بین ولی پریشان وایا حالا پا مخوی نم دی دا اوخ کو سمندرا یا صدق ویر چی مال راکار پخ پتک دینو او پا بدن کی می دا زہر دے چکرا نا پاک نبی مار تا پرمائی پدا شانائم او زہر اس کا واپس رائے شلگ بہرائم مار مافی غوالی اوائی گنانگار خوبی ہوشا ام پٹک نیم خبر نو مار چکلا کلوخ کارا دا حقیقت نو مافی اکلا ور تا کلی پیغمبرا ندا کی سوائی دا ہجرتا زبیر سائل بیان کڑا مختصر ندا غمار ہم خدایا سمرا بخت ورو او دیدن وی کڑنو دیار دس پن بشرا ندا غمار ہم خدایا سمرا بخت ورو دیدل وی کلو دا یار دا سپیل بشر نو ویز و بیر احمد سائیل کور للان ما داغ وقت بوی پا مائے باندی اختر داغ مائر ہم خدای سمرائے بختا ورونو او دیدن ویکڑلو دیار دس پن بشر
نوی زبیر احمد سائلا کور للانما او دغا وخ ببی پا ما باندی اختران